دا الله پی جنگلی دا او قرآن کریم دا الله کلام دے او قرآن کریم دا آقا فرمان دے. دا دوارو جہانو سردار فرمائی الماہر بالقرآن مع السفرت الکرام البررہ. ماہر دا قرآن استاز دا قرآن چی دے مع السفرت الکرام البررہ دے بد اغ ملائکو سروی کم ملائک چی کم ملائک چی عزتمندی او د قرآن کریم پا نگرانی باندی مقرر دی. کم ملائک چی نن پا لوح محفوظ کی د قرآن کریم پا نگرانی مقرر دی نو دا استاز د قرآن بد اغوی سروی. الماہر بالقرآن مع السفرت الکرام البرر او والذی یقرأ القرآن او اغا کس چی اغا قرآن لولی او ویتتعتع فیہ او دے پکی انخلی. قرآن لولی او قرآن کی انخلی مشر دے زنانہ دا مشر دا قرآن وائی خو قرآن کی انخلی ذہن پوخ دے پوخ عمر کی قرآن ازدکی یا کچا عمر دے خو ذہن کمزور دے نو یقرأ القرآن ویتتعتع فیہ قرآن لولی خو پا اغی کی انخلی وہو علیہ شاق او دا قرآن ویل پا دبان دگرانش. قرآن دسی کتاب دے سکول کی تا کتاب وایا ویلے نشی و پتا گران شی تالا پیپر نا پاس کئی تالا دا اغیر ڈگری ندر کئی ویدہ تا نشی ویلے تی بس کا او سوک چی قرآن لولی او قرآن کی انخلی وہو علیہ شاق او دا قرآن پا دبان دگرانش لہو اجران دل اللہ دو اجر ورکی یو د قرآن د ویلو یو قرآن کے د انخطلو اللہ دو اجر ورکی. قرآن دسی کتاب دے چی وی او انخلی پکنو اللہ پا انخطو باندیم اجر ورکی. یو اجر پا ویلو دے یو قرآن کے د انخطلو دے زکا دا کلام اللہ دے دا کلام الہی دے او دا دا اللہ کلام دے. نو قرآن کریم دا دا اللہ دا طرفنا نازل شوی کتاب دے. قرآن کریم دا اللہ دا طرفنا راغلے دے او سوک چم قرآن لولی کل چم بندہ دا قرآن تلاوت شروع کی نو احادیث و مبارکو کی رازی دا عرش دا طرفنا یو نور راشی. دا کتاب دا عرش دا طرفنا راغلے دے دا کتاب دا لوح محفوظ نا راغلے دے دا چې کلم سړی پزمک تلاوت شروع کی نو دا عرش دا طرف نه یو نور راشي. حسین احمدی مدنی رحمت اللہ علیہ لکلی دی وی یو عام کسو دا اغا پا مخ کے چی بکل طلباو دا جلالین تلاوت شروع. جلالین تفسیر دے دا قرآن خو پا عربی کی دے تفسیر بیزاوی تفسیر دے دا قرآن خو عربی کی دے نو چې وی کله به د هغه په مخ کې طلباو د جلالین تلاوت شروع کو. جلالین کې چې د قرآن آیات اوی نو ورپسې هغه تفسیریم په عربی کې لیکلی دی ټوله عربي ده. نو چې دی به تلاوت شروع کو نو هغې امی کس په طلباو ته وی چې دا قرآن ختم شو اوس تفسیر شروع شو. حافظ نو عالم نو چې بیا به د قرآن آیات شروع شو نو طلباو ته به بیا قرآن شروع شو او چاگی با تفسیر شروع کو بیرتے وس تفسیر شروع ابھی سڑی تا خدا پتہ نہ لگی تاسو تو د جلالین تلاوت شروع کوم تاسو پکې آیات او تفسیرونه پیژنې ځکه چاخو ام په عربی کې دي او دب طلباء ته بس آیات پورا شو دا آیات نه دي دا تفسیر دي چې بیا به آیات شروع شوې دا د الله کلام دي خدا په خپل بیا نه دي دا تاسو دا تفسیر دي. ویدن تپوسو شو چې تا ته څنګه پته لګي حافظ نه قرآن در ته یاد نه دی نو څنګه در ته پته لګي چې دا آیات ته او دا نه دی. وی دغه امی سړی وی چې کلم قرآن بیانېږي نو د عرش د طرف نه یو نور راځي زه هغه نور محسوسومه
نو چې د قرآن آیات نو ما ته پته لګي چې دا آیات دی هغه نور محسوسو او چې کله آیات ختم شي نو هغه نور ختم شي زه کوم چې دا آیات نه دی قرآن یو کتاب د قرآن سره برابر نشي کېدی قرآن چې کلم بنده تلاوت کوي نو د عرش د طرف نه یو نور ور سره را روان یو نور د قرآن سره وریږي چې کلم د قرآن تلاوت کیږي د دې سره یو نور شروع وي یو نور ور سره قایب وي نو الله تبارک وتعالی تاسو باندې ډیر فضل وکړو چې رب العالمین هم د قرآن کریم دولت نصیب چې کله مولانا عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه چې کله جیل قرآن چې څومره په مشقت وای دومره دی کې فن سیوا